منګه وسلوالو طالبانو ته هم دا پیغام دی چې جنگ نور پریګ دی. د جنگ سمره په افغانستان کې څه کامیاب و نه خاتله، بلکې یو اصول ته غاړه کې دی، داسې سوله چې خالق لا یزال جل جلاله هم په سوله باندې کم دی خوشاله دی. الله تعالی جل جلاله په قران کریم کې فرمایلی دی والصلح خیر، صلح چې کم دی دا ډیره بهتره ده. او صلح چې کله وطن ته راغله د مؤمنانو وینه خوندریزي، دا به چې کم دی ځای په ځای ودرېږي، او د امن په فضا کې د اسلام په چوکاټ کې خلک به چې کم دی ژوند ترسره کړي، په آرام زړه به د الله عبادت او طاعت به وکړي. افغانستان کې یوه سوله راشي، افغانستان کې یو آرامي راشي، په دې باندې ولس خوشحاله دی.